بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، نن چې د میت فنکشن کارو د راځو دلته زمونږه نن چې کوم درس دی هغه د میت فنکشن باره کې دی. میت فنکشن چې دی دا ریاضیکي فنکشن دی چې په اکسل کې کاریږي. نن به موږ دا وایو. مخکې مو چې دی د اکسل چې کوم کمانډونه خلاص کړي وو، فنکشن مو هم چې دی یو څه اندازه لوستی وي. د لاجیکل فنکشن چې دی دا مو ختم کړی وو. د دې کې چې دی درې قسمه فنکشن وو چې لوستي مو: سمپل اف، nested if او compound if. نو اوس وار رسیدلی د ریاضي یا میت فنکشن ته. میت فنکشن دلته چې دی تقریبا 19 فنکشنې ما راخیستي، په دې باندې به نن کار کوو او دا به زده کوو انشاءالله. لومړی فنکشن چې دا هغه ABS فنکشن ده. ABS فنکشن څه کار کوي؟ ABS چې دی منفي عدد مثبتو عددونو ته اړوي. ګورئ دلته ما عدد لیکلي منفي دي، زه غواړم چې دا مثبتو ته واړوم. نو دلته به ولیکئ چې equal او بیا به تاسې ولیکئ چې ABS. ټیپ بټن به ووهئ، دلته وایي نمبر زه دا ورکومه، انټر پریس کړئ. ګورئ تاسې ته ښکاري دلته دا منفي عدد دی. دا چې دی اوس واوښته مثبت عدد ته د ABS فنکشن په واسطه. تاسې دغه ځای نه چې دی کلیک وکړئ، دا داسې ډریګ کړئ، دغه فنکشن چې دی په دې ټولو باندې عملي شو. طریقه یې څه شی شوه؟ ABS به ولیکئ او قوس کې چې دی ټیپ بټن به ووهئ او د نمبر به ورته سلیکټ کړئ. نو دا د ABS فنکشن شوه. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې ABS فنکشن یوز کړو. ورپسې بله فنکشن چې ده اګریګیټ فنکشن ده. اګریګیټ ډیره مهمه فنکشن ده. څه کار کوي؟ اګریګیټ چې دی د څو فنکشنو یو ځای استعمال موږ په دې کې کولی شو چې څو فنکشن را یو ځای کړو او استعمال یې کړو. طریقه یې څنګه ده؟ دلته به تاسې ولیکئ equal aggregate، ټیپ بټن به ووهئ، فنکشن به اتومات راشي. ګورئ دلته چې دی موږ ته چې دی دغه راکړي فنکشنې تقریبا 19 فنکشنز دي. کولی شو چې دغه فنکشن مونږه یو ځای استعمال کړو. راځو دې ځای نه زه د جمع فنکشن استعمالوم. اګریګیټ کې سم چې دی 9 نمبر دی، شماره ورکوو 9. ګورئ دلته چې دی دا فنکشن نیم شو، صحیح شو. فنکشن نیم زمونږه 9 نمبر سم فنکشن شو. کامه به ورکړي. کامې نه وروسته چې دی اوس دلته مونږ ته وایي چې کوم آپشن انتخابوي، دغه آپشنې دي. زه ورته یم ignore error values. که چېرته پکې ایرر راځي، هغه ایرر چې دی هغه به سکیپ کوي. نو راځو شپږم ورته انتخابوو، شپږم نمبر دی. بیا کاما ایرې چې ده زمونږه دا ده. مثال زه غواړم دغه ټکس او دا نمبر چې دی دا جمع کومه. ګورئ اوس دا مونږ سره جمع کوي، انټر به پریس کوئ. دلته که چېرته یوازې مونږ 3 او A جمع کوو، دلته زه لیکم ګورم مساوي A پلس 3. انټر کې ګوره دا ایرر ورکوي. خو د اګریګیټ فنکشن په واسطه چې دی دغه کم دغه چې و ټکس هغه یې پرېښوده، یوازې څه راواخیستل؟ یوازې عدد یې راواخیستل. خو دغه نور عددونه دي دا به درته جمع کوي. زه دا ډرایګ کوم په دې باندې. ګوره دلته چې دی 15 شپږ 11 شپږ 8 14 8 پی. دې کې چې دی پی مې سکیپ کړ او 8 یې راواخیستل تنې. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې څه وکړو؟ اګریګیټ فنکشن یوز کړو. دا د اګریګیټ فنکشن د استعمال طریقه شو چې تاسې ورباندې پوه شو. بل پروډکټ وی ضرب. زه غواړم دغه دوه عددونه دا سره ضربوم. equal پروډکټ نمبر. یو نمبر دا دی، کاما بل نمبر دا. کاما همداسې کاما ورکوئ، نمبرونه اخلي. هر څه پورې چې تاسو ورکوئ کولی شئ چې ورکوئ. دې ځای نه انټر کوئ. ګوره 15 په 2 کې 10. دې ځای نه چې دا ډرایګ کې په دې نورو باندې به دا اپلی شي. دا د پروډکټ فنکشن شوه چې دا ضربول. بل SQRT یا سکویر روټ.
دا مربع جذر ښیي. مثال زه غواړم فرضاً د 1400 چې دی مربع جذر 100 دی. مثال دلته لیکو چې equal SQRT دا مربع واخیسته را به شو دې ځینې عدد بس لیکو ورته انټر به ګوره څلور چې دی مربع جذر دی په دې نورو باندې چې دی دا ډریګ کوي نو تاسو ته چې دی د هر یو ګوره 4 شپېتو 8 شو د 14 شپږ شو د 1 اتیا 9 شو. دا سکویر روټ یا SQRT فنکشن شو. بل فنکشن چې کوم دا هغه سم اسکیو دی د عددونو مربع ښیي د مربع جذر یې. راځو دلته equal زه لیکم چې سم اسکیو عددونه دا یو عدد راخلم کاما بل عدد راخلو دا به انټر کو دا چې دی وشو دا هم صرف سم که اسکیو پاتې ور سره دا به راواخلو انټر یې کې وره 25 شو. څه مطلب وره 3 په 3 کې 9 شو. صحیح شو که نه 3 ضربې دلته به زه داسې وکړم چې equal 3 ضربې 3 وره دا چې انټر کو مساوي 9 شو. صحیح شو. او equal 4 ضربې 4 مساوي څو شو 14. اوس دا دواړه جمع کوو مساوي دا پلس 14 انټر یې وره 25 شو. په دې طریقې سره موږ سم اسکیو استعمالولی شو. همدارنګه دا 5 په 5 کې 25 او 2 په 4 4 او 5 25 9 شپږ په شپږ کې شپږ دېرش او 9 په 9 9 او شپږ دېرش 15 اتیا کېږي. نو دا د سم اسکیو فنکشن شو چې تاسې په دې باندې پوه شو. بل د پاور چې د توان یا طاقت ته وایي equal پاور فنکشن راځي تاسې نمبر سلیکټ کوئ. مثال زه ورته یم چې 2 په توان د 3 څو کېږي انټر یې ګورئ 2 په توان د 3 8 کېږي. صحیح شو. یعنی دا 2 چې د 3 وارې خپل ځان سره ضرب شوي داسې چې equal 2 ضربې 2 ضربې 2 انټر یې کوي. ګورئ یو equal به سر کې ورکړو ګورئ 2 ضربې 2 ضربې 2 مساوي څو کېږي مساوي 8 کېږي. نو دا چې د شو پاور فنکشن شو. همدارنګه ګوره شپږ چې د شپږ په توان د 15 یعنی دا شپږ چې د 15 وارې ضرب شي او 2900 شپږ او همدارنګه 4 چې 2 وارې ضرب شي 14 کېږي 4 په 4 کې 14. راځو ساین دی کوساین تانجانت. ساین چې د مثال ورته یم چې د 90 درجو ساین چې د څو کېږي equal ساین نمبر مو سلیکټ انټر کې ګوره 0.9 اتیا دا به په دې ډریګ کو د شپېتو درجو منفي 0.2 دومره دی. نو دا چې د ساین فنکشن شو. بل دی کوساین از اکول ټو کاست فنکشن دی دا به سلیکټ کو انټر به کو ګوره د 120 درجو کاست چې دی هغه څو دی هغه 0.1 دا شو. په دې طریقې سره مونږ کولی شو چې کاست فنکشن استعمال کوو. همدارنګه د ټانجان چې دی استعمال یې ټان فنکشن چې دی نمبر به ورته سلیکټ کوو انټر به یې کوو ګورئ د 380 درجې منفي 0.2 دومره دا به په دې ډریګ کوو د 80 درجو دومره شو. نو په دې طریقې سره مونږ د ټان فنکشن استعمالولی شو. 11 نمبر فنکشن چې دا هغه د E1 ده. E1 جفت ته وایي او آډ طاق ته وایي. E1 فنکشن څه کار کوي مثال دا 9 چې دی طاق دی دې پسې ماته چې دی جفت عدد راوړه نو equal 9 پسې چې دی دلته به ولیکو E1 نمبر به سلیکټ کو 9 انټر یې کوو 9 پسې لس دي 21 پسې څو دي دا به ډریګ کو په دې نورو باندې داسې ګوره د 9 پسې لس د 21 پسې 22 د 30 پسې 40 یعنی دا موږ ته جفت عددونه ښیي. E1 فنکشن موږ ته جفت عدد ښیي. آټ فنکشن طاق عددونه ښیي. راځو ګوره شل دی شلو پسې چې دی طاق عدد کم یو دی equal ولیکئ آډ فنکشن کې نمبر به ورته سلیکټ کوئ کله مو چې سلیکټ کړه دا به انټر کوئ. ګوره شلو پسې 21 دي 40 پسې څو دي دا به ډریګ کوئ په دې پسې 15 58 پسې 9 نو آډ فنکشن موږ ته طاق عددونه ښیي. طریقه یې دا شوه. بل دی فکټ فنکشن فکتوریل ښیي. څنګه فکتوریل مساوي زه لیکم چې فکټ
نمبر ورته سلیکټ کوو دا مو سلیکټ کړه انټر یې ګورئ دا فکټوریل ښیي یعنې دا عددونه څنګه داسې مساوي 1 ضربې 2 ضربې 3 دا که انټر کو مساوي شپږ کېږي که نه نو دا د شپږو فکټوریل شو یعنې دا 1 2 3 چې سره ضرب شي دا شپږ کېږي په دې طریقې سره موږ فکټوریل ښوولی شو دا به مساوي کو د شپږو سره اوس دا فنکشن د زه دا په دې نور باندې ډرای کوم د دې هر یو فکټوریل موږ ته ښیي ګوره د شپږو فکټوریل چې دی دا 220 شو دا څنګه کار کوي مساوي دلته به ولیکو چې 1 ضربې 2 ضربې 3 ضربې 4 ضربې 5 ضربې شپږ ګورئ چې کله انټر کو نو دا 1 2 3 4 5 شپږ ضرب شي دا شی شو د دې فکټوریل شو همدارنګه د 120 فکټوریل دا فنکشن زه په دې باندې ډرای کوم دا کوم چې مو کار که دا خو دې باندې هغه نه ورکوي ځکه چې دی دا 15 وارې ضرب شوي دي 15 وارې چې دی 120 راځي او 4 چې ضرب شي دا 4 شول انټیجر څه کار کوي اینډ فنکشن چې دا موږ ته مکمل عدد ښیي د اشاریه ختموي ورنه ایکول انټي نمبر به ورته سلیکټ کړئ سلیکشن نه وروسته به تاسې چې دی دا انټر کړئ ګورئ اشاریه یې ختمه کړه او صرف عدد یې موږ ته راوړ یعنې دا چې دی کوم راونډ اف دا هم نه کوي صرف چې دی صحیح عدد راخلي او اشاریه ختموي نو دې ځای نه به ورته دا انټیجر فنکشن تاسو ولیکئ عدد به ورته انتخاب کوئ تاسو ته به چې دی مکمل عدد ښیي راوند فنکشن څه کار کوي راوند فنکشن چې کوم دا راونډ اف کوي ته غواړې چې د اشاریه ختمې خو په خپله خوښه باندې څو خانې پرېږدې دا ګوره مثال څو خانې اشاریه ده زه غواړم چې دې کې 2 خانې پاتې شي ایز اکول وبلیکئ چې راوند هغې نه وروسته به عدد سلیکټ کوئ کامې نه وروسته څه وایي نمبر ډیجټس ته غواړې چې څو خانې اشاریه راشي مثال زه وایم چې 2 خانې اشاریه دې راځي انټر یې کړه ګوره 9.50 همدارنګه دا به چې دی داسې ډریګ کو په دې باندې کله چې ډریګ کو په دې نورو به هم راځي خو ګورئ زه دلته عدد لیکم مثال فرضاً 4.94 دومره که چیرته دا عدد اضافه شي او دا فنکشن په ډریګ کو ګوره دا 4.94 موږ ته وښود دی څنګه که راونډ اف یې که نو دې ته وایي د راوند فنکشن بله فنکشن چې دا رینډ بټوین رین بټوین څه کار کوي راځو دې ځای نه رین بټوین موږ ته رینډم اعداد ښیي فرضاً دلته لیکو مساوي رینډ بټوین ګورئ دلته څه وایي بټم ټیټ عدد فرضاً زه وایم چې د 1 نه شروع کاما ټاپ تر څو پورې عددو پورې ته غواړې چې رینډم راشي مثال زه وایم چې 10 پورې صحیح شو خو دا به تاسې څه کار وکئ دا به تاسې ورته یو ایریا سلیکټ کئ او سلیکټ شوي ایریا کې به دا تاسې ته راځي مثال زه غواړم اوس به ولیکو مساوي رین بټوین اوس به ورکئ مثال 1 کاما فرضاً 20 کنټرول انټر به پریس کئ ګورئ تاسو ته چې دی رینډم اعداد یې راوړل د څو نه واخله د 1 نه واخله تر 20 پورې که دا عددونه موږ ورته اضافه کړو مثال زه دا سلیکټ کوم مساوي رینډ بټوین ورته فرض مثال د 1 نه شروع کاما تر د 90 پورې کنټرول انټر یې کوي ګورئ دې کې چې دی اوس تکراري عدد نشته دا رینډم اعداد دي مطلب ګډ وډ مختلف اعداد یې راواخیستل دې ته وایي رینډم طریقه یې څنګه شوه تاسو چې دی کامه ورکوئ دلته دې ځای نه چې دی مختلف اعداد تاسو ته درکوي او د رینډ فنکشن شو ده بل دی پای مساوي لیکو پای تاسو غواړئ د پای قیمت راوړئ صرف پای ولیکئ انټر یې کړئ ور د پای قیمت 3.14 دی همدارنګه که دا ډیګریز ته اړوئ مساوي ولیکئ چې ډیګریز ته تاسې دا پای قیمت اړوئ نو دا 180 درجې شو دا رادینس ته اړوو مساوي رادینس دا انګل چې دی دا رادین ته اړوو انټر کې ګوره بیرته چې دی موږ ته هماغه د پای قیمت راک نو دا زمونږه میتس فنکشن هله ده چې په پوه شوي یاستئ نو که چیرته کومه پوښتنه لرئ په دې اړه نو
کولی شئ چې کمنټس کې خپله پوښتنه په کمنټ کې پرېږدئ تر څو یې ځواب حاصل کړئ. په دې درس باندې هیله ده چې تاسې پوه شوي یاستئ.